نیکسټ زو او دا یو سیکشن چې دی تیارو مخکې دا سیکشن 3 تیار شو اوس دا یو سیکشن دی او بیا په دې پسې فوټر دی نو فلیکس زون اگزامپل چې دی هغه په دې سیکشن سره کمپلیټ شي ټیک نو د ټولو اول راځو د دې دا کوم لیاوټ چې دی دا په ایچ ټی ایم ایل کې تیارو زه به راشم خپل کوډ ته دا کوډ دی دلته کې یو سیکشن پوره شو او دې سیکشن هیډینګ به زه دلته ورکړم چې دا ماته پته لګي دا و پاپولر سیکشن پاپولر سیکشن ما دې ته ولیکو نیکسټ سیکشن اخلم سی ټي آی او سیکشن او هغې ته به کلاس ورکړم وینټر سیکشن وینټر سیکشن کلاس مو واخیستو ټیک ده په دې کې د ټولو اول خو به زه ایز یوزول کانټینر واخلم کانټینر مو واخیستو بیا دوه کالمز دی بیا به فلیکس واخلم نو ډي ډیش اف ال ای ایکس فلیکس کلاس مې اپلای کړو ټیک شو اوس په دې کې څه دي ټول سکرین چې دی بیا ریپیټ کول که فرض که زه کوم تاسو به بور کوي خو که فرض که چا پکې څه کنفیوژن پاتې شوی نو چې هغه وځي بیا ټول سکرین چې دی کانټینر کلاس مو واخیستو دونه راغی څلور حصې دی ټیک شوه دا فرض که زه کم یوه حصه صحیح به نه وي دوه حصې درې حصې او څلور حصې ټول سکرین څلور حصې دی نو زه یم چې ون پارټ ته دې هیډینګ ته میلاو شي او درې حصې دې دې دغه ته میلاو شي دې ایمیج ته نو د دې دپاره به زه داسې کار وکړم چې دوه ډیو سیکشن به واخلم یو له به ورکړم چې کالم 3 of 4 په څلورو کې درې حصې دي د دې یو شي ټیک ده او بل به زه واخلم په دې کې به دننه راځي ایمیج یو ایمیج دی او د هغې سره دا ټیکسټ دی نو دا دواړه ما په یو ډیو کې بند کړي دي او هغه ډیو له به زه کلاس ورکړم چې وینټر سپایسي آی تھنک دغه کلاس ورله ما ورکړی دی وینټر سپایسي وینټر سپایسي دا مې ولې د هیډینګ مطابق ورکړی دی چې پته راته لګي ټیک شو نو هیډینګ مې اپلای کو په دې کې به ایمیج واخلم یو دغه ایمیج دی ایمیج چې دی په ایسیټس کې دی په دې کې وینټر سپایسي دا ایمیج دی او د ایمیج سره ایمیج راغی ټیک شو د ایمیج سره دلته کې ټیکسټ دی ډیلیشس هاټ ډاګز نو ټیکسټ په هم زه ولیکم دلته کې آی تھنک دا په کانټینټ کلاس مې ورته اپلای کړی بالکل نو په دې ډیو کې مې یو ایمیج ولیکو او په دې ډیو کې به یو بل ډیو واخلم هغې ته به کانټینټ کلاس اپلای کړم او په هغې کې به دقه ولیکم دا کوم ټیکسټ چې دی ډایرکټ په دې څه نه کاپي کړم ډیلیشس هاټ ډاګز ټیک شوه دا راغی د یو سایډ ته پوره شو بل سایډ ته ورسره بیا څه دی بیا دی کالم 1 of 3 1 of 4 سوري دا کالم چې دی دا دلته پوره شو دلته نه دلته ټیک شو او په دې پسې به زه یو بل کالم واخلم او هغې ته به ورکړم کالم 1 of 4 ټیک ده سوري کالم 1 of 4 په دې کې څه دي په دې کې سیم دغه شانتي یو هیډینګ دی یو پکې دغه دی بیا یو بټن ده نو زه داسې به ولیکم چې یو به H2 واخلم هغې له به کلاس ورکړم چې سیکشن هیډینګ او په دې کې به ولیکم وینټر سپایسي وینټر سپایسي په دې کې بیا یو سمال ټیګ واچوم او دې ته به کلاس ورکړم چې هیډینګ سب ټیکسټ او په دې کې به دا ټیکسټ ولیکم
ٹھیک شو او ورپسې یو ایډ ټیګ واخلم هغه بټنی او بټن پرایمری وي او بټن فول دا درې کلاسز به پکې او لینک په چرته نځي او مور ټیکسټ ولیکم او ایرو به ورته ولګوم رایټ دا راغی ټیکسټ دې سایډ ته دا راغی ایمیج دې سایډ ته ټیک شو اوس به موږ د دې سټایلینګ کوو د ټولو اول خو به زه داسې کار وکړم دا کالم 1 اف 4 چې دی کالم 1 اف 4 دا خو به زه په ګریډ کې سپیسیفای کړم سوري کالم 3 اف 4 او د دې ویت به زه 75 کړم دغه شانتې به ولیکم چې فلیکس ګرو 0 شرینک 0 او ویت چې هغه به 75% وي ټیک شو نو دا راغی خو اوس دا ایمیج بهر وته ایمیج د پاره به ایمیج له 100% ویت ورکوم دا ایمیج دی په دې وینټر سیکشن کې زه بدل کې راشم CSS ته او دلته کې به زه سیکشن واخلم وینټر سیکشن ټیک شو او په وینټر سیکشن کې به زه دا والم وینټر سیکشن او په هغې کې چې کوم ایمیج دی د دې ویت په کم 100% هغې سره د دې ویت 100% شو او د دې بیکګراوند کلر لایټ ګری دی نو دې ته به هم زه بیکګراوند کلر اپلای کړم او هغه به شي چې E5 بیکګراوند کلر هم راغی ټیک شو دومره صحیح شو نیکسټ ویډیو کې به ځو او د دې سټایلینګ به کوو په دا ټیکسټ په دغه شانتې برابر راوړو او د دې سټایلینګ به هم کوو دا به دغه شانتې برابر راوړو دا به پسې د خیره راشي چې دا یو کلاس خو پکې اپلای کړو که نه کوم چې مونږ آلریډي کړی دی آی تھنک په دې کلاسز کې ما دا وینټر دی ټیک شو WINTER وینټر سیکشن دا کلاس نیم صحیح کوم وینټر سیکشن او بل کلاس هم ما غلطي دا کړې ده چې دا یو چې دی که نه دا دی سیکشن هیډینګ کلاس او سیکشن سب ټیکسټ په دې کې زما خیال دی ما دلته غلطي کړې ده سیکشن هیډینګ صحیح شو ده دا ټیکسټ اوس دغه شان شو او بټن کې مې هم څه غلطي کړې ده BTN BNT مې بیا لیکلې دا دی BTN پرایمري او بټن فول دا هم صحیح شو بس دا ټیکسټ په همدغه شانتې سینټر ته کړو دغه یو کلاس په دې باندې اپلای کړو د کالم 1 اف 4 او زه چې الاین سینټر او دلته کې ما په دې باندې دا کلاس نوم لږ بدل اپلای کړی دی ورټیکل سینټر کړی مې ټیک شو او دلته مې لیکلی دی الاین سینټر نو کنفیوز کېږئ پکې ما دا به هم زه کلاس چینج کړم الاین سینټر به یې کړم زه چې داسې نه چې بیا هلته یو کلاس وي او دلته بل کلاس وي او په CSS کې په ګریډ کې به هم ورټیکل سینټر ته به یې کړم ورټیکل سینټر مطلب لږ صفا پته یې دا لګي چې ورټیکلی سینټر ته شو ټیک شو نیکسټ ویډیو کې به دا ټیکسټ راوړو دلته کې به یې پلیس کړو په دې ځای او دا چې دی به لږ دې طرف ته کړو